السلام علیکم. زما وروڼو خویندو، ستاسو خور پښتنه د پښتنه ټي وي نه ستاسو په خدمت کې حاضره ده د نوي پروګرام سره. زما وروڼو خویندو، نن سبا څه داسې بیماریانې مسلې زیاتې شوي دي، تاسو ته پته ده، او په هغې کې بیا د زړه هارډ اټیک نه ډېر خلک یعنې هارډ اټیک نه ډېر خلک وفات کیږي او ډېر زیات شوی دی. زموږ ګرد ګرد ډېر زموږ داسې وروڼه خویندې دې بیمارۍ نه لاړل. نو د مرګ او ژوند دا د الله د طرفه دی، خو موږ ته څه خیال څه احتیاط پکاري په خپل خوراک کې هم. زما وروڼو خویندو، زمونږه څنګه چې تاسو د خواږه خورئ او په هغې کې تاسو میټایي وغیره دې شیزونه استعمال کوئ، انسان چې کله روټۍ وخوري د هغه ضرور خوږو ته زړه کېږي، خو دا خواږه تاسو د میټایي په شکل کې مه اخلئ، یا څوک وایي چې ځلوبۍ وخورو یا داسې د حلوه وخورو د چینو نه جوړ شوي خواږه. دې نه ځان تاسو وساتئ. دا وزن هم زیاتوي، دا چې کوم د چینو نه کوم خواږو کې چیني شامل شوي دا وزن هم زیاتوي، او دې سره نور بیماریانې په جسم کې هم پیدا کېږي. د زیات بلډ پریشر وجه هم جوړیږي، د زیات د شوګر وجه هم دا چیني جوړیږي دا خواږه، او زموږ وزن ورسره هم زیاتېږي. په زړه باندې چې کم د خلکو زړه مسلې روچتې شوي دي، هغه هم د خوږو نه جوړیږي. زما وروڼو خویندو، ځان د دې نه وساتئ. خلک اکثر وایي چې خوږو نه بغیر وخت هم نه تېرېږي، نو بیا تاسو کوشش وکړئ چې د هغې په ځای باندې قدرتي خواږه واخلئ چې کوم د الله د طرفه موږ له راکړی شوي دي. یوازې هغه خواږه نه، پای کې بې انتها فایدې هم دي. نو هغې کې زه خبره تاسو ته کومه د کجورو باره کې. زما وروڼو خویندو، کجورې یو دومره ښکلې ښایسته خواږه دي او دومره لویه تحفه ده موږ ته زموږ د الله د طرفه، چې هغه د چا هډوکي کمزوري نو کجورې هغه هم مضبوطوي. کم ماشوم چې کمزوری وي، وده نه کوي، او هغه پیو سره کجورې خوري، نو د هغه ورسره وزن ښه کېږي، صحت ښه کېږي. دویم دا چې کوم موږ چینو نه جوړ شوي خواږه استعمالوي، سره وزن خو ښه کېږي، زیاتېږي ورسره. موږ وایو دا ماشوم غټېږي یا د انسان ورسره غټ شو ښه شو، خو هغه غټوالی نقصاني وي، هغه زړه ته ورسره نقصان رسوي، چربي پیدا کوي. خو کوم کجورې چې څوک خوري، هغه چربي نه، هغه غوښه په انسان راولي او وینه زیاتوي، هغې سره هډوکي هم مضبوطېږي او د زړه په بیماریانو کې هم هغه ښه وي. د زړه چې کومې مسلې وي او هغه د دې غوړو او خواږو نه جوړېږي، هغه مسلې کجورو چې څوک استعمال کوي، نو دا هغه مسلې ورکوي او هغه زړه وایلونه بندېدو نه ساتي. مطلب د زړه د چې کوم وینه جام شي یا څومره مسلې داسې چې په وجه هارډ اټیک انسان ته راځي، دا ټولې مسلې کجورې خوراک سره هغه ورکېږي. کجورو کې یو چوارې دي چې هغه خلک د شپې اوبو کې خشتېږي او سحر یې وخوري، او یو سمې کجورې وي نو هغه هم ډېرې زیاتې فایدهناکي. او د کجورې که هر قسم وي، د هر یو قسم مطلب هغې کې مختلف قسمونه دي، خو د هر یو قسم خپلې خپلې فایدې دي. زما وروڼو خویندو، دا نور د چینو نه تیار شوي خوږو نه ځان وساتئ. تاسو داسې کولی شئ چې د چا میټۍ خوښه ده یا حلوا خوښه ده یا داسې هر هغه خواږه ځلوبۍ خوښې چې د چینو استعمالي او خامخا یې نه بغیر وخت نشي تېرولی، نو په هفته کې صرف یو ورځ داسې مقرر کړئ چې په دې ورځ به مونږ د چینو نه جوړ شوی شیز خورو، باقي پوره هفته مونږ کجورې او دغسې که صحي اصلي والا شهد وي هغه، نو دا دواړه شیزونه دې سره تاسو ته خواږو دغه هم پوره کېږي، ستاسو کوم خوږو ته مینه کېږي یا خواږه ځای هم نیسي. او دویم دا چې دا فایدې بې شماره فایدې دي، د هرې بیمارۍ علاج دی پکې. نو تاسو خپلو ماشومانو له هم کجورې ورکوئ، په خپله هم خورئ. زمونږه خویندې ډېرې داسې چې د هغې په مخ باندې د تور تیر سري راشي، دا د وینې کمی وي. کومو خلکو کې چې د وینې کمی وي، نو یقین وکړئ چې هغه هم د کجورو استعمال سره د وینې کمی هم پوره کېږي. نو په خپل ژوند کې دا ضرور شامل کړئ کجورې. کوم ماشومانو چې هډوکي کمزوري، دې سره هډوکي هم مضبوطېږي.
د دې بې حسابه فایدې دي. چاته چې قبض مسله یوه سره هم ورکېږي، او بل دا چې کوم شي داسې دی چې هغې ته زمونږ نبي علیه السلام حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم ویلي دي چې دا تاسو سره صحیح دی، تاسو دپاره صحیح دی او دې کې تاسو دپاره شفا ده، نو هغه کې اړو بیا د شک څه گنجایش نه پیدا کېږي. نو تاسو د دې استعمال شروع کړئ او ضرور خپلو بچو لم ورکوئ، مشرانو لم ورکوئ، په خپل هم د کجورو استعمال ډیر زیات کوئ، او که چاته خالص شهد استعمالیږي نو دا هم استعمالوئ. د چینو د استعمال په ځای دا شروع کړئ، ستاسو به وزن هم نه زیاتېږي، د زړه بیمارو نه به هم بچئ، باقي چې کومې بیماریانې دي هغې نه به هم تاسو بچئ انشاءالله. نو دې سره ستاسو پښتانه خور تاسو نه غواړي اجازت په دې دعا سره چې زمونږ پښتانه وروڼه خویندې چې د دنیا په هر ګوټ کې، هر ملک کې، هر ځای کې دي، الله دې په خپل حفظ او امان کې وساتي، او الله هم دې د شر پسندو، د غیر مذهبو د شر او د فساد نه محفوظ ساتي. آمین ثم آمین. په لوی الله هم سپارم. د الله په امان.